السلام علیکم افغانستان بنډار له نجیبې سره خدای دې وکړي چې تاسو ټول روغ او جوړ اوسېږئ. نن بیا د یو بل خوندور بنډار سره څنګه چې تاسو ته معلومه ده چې هغه خلک چې کوم بنډار تعقیب کوي او ګوري نو هغوی ته دا معلومه ده چې د بنډار 15 ورځې چې موږ خپرونې لرو هره ورځ یې خپل ځان ته یو نوی رنګ لري یو نوی بنډار لري. نو نن موږ تاسو سره د بنډار په فیسبوک پاڼه باندې او انسټاګرام اکاونټ باندې له تاسو سره شریکه کړې یوه پوښتنه او هغه دا چې دا غوږونه چې دي هسې خو د انسان چې ژوندی دی او د هغه د بدن هر یو ځای هر یو برخه خپل اهمیت لري او که د انسان دغه یوه وړکۍ ګوته هم نه وي که نه صحیح ده نو هم یې کمبودي انسان ته احساسېږي. خو نن موږ دا موضوع ایښې ده چې غوږ دا چې موږ تاسو پرې خبرې اورو دا څه اهمیت لري ستاسو دپاره او خدای دې نه کوي که د لږ وخت دپاره د چا خوله خوځېږو موږ یې غږ نه اورو نو څه احساس. نو دغه پوښتنه ده زموږ تاسو له موږ سره د فیسبوک پاڼې د لارې یا هم انسټاګرام د لارې او یا هم د بنډار @arianatelevision.com د لارې له موږ سره خپل نظرونه شریکولی شئ ایمیل د لارې هم. او په مخکې ورځو کې لکه تاسو خیر معلومه ده چې د بنیاد بیات چې کوم فاونډیشن دی هغه هر کال تقریبا ډېر داسې خلکو ته چې په هغې کې نجون هم دي هلکان هم دي د لوی عمر خلک هم دي د وړه عمر خلک هم دي هغوی ته د عالي شنوایي یعنې چې هغوی واوري هغه یو کمپ لګوي او په هغې کې په زرهاو خلک راځي او هغې سره دغه مرسته کیږي. په دې به خبرې کوو او هغه خلک به له ما سره په خپرونه کې هم چې په کلونو کلونو یې غږ نه دی اورېدلی او پس د دې علی شنوۍ نه هغې اول ځل غږ اورېدلی دی بس یو څو ورځې کیږي. نن به د هغې سره هم بنډار لرو ځکه چې زه همیشه دا خبره کوم دا بنډار د ټولو دپاره دی نو دا د ټولو د افغانانو بنډار دی او زه ډېره زیاته اکسایټډ یم ځکه چې یقین وکړئ دا غږ ډېر لوی نعمت دی. همدې سره زه هم د اشپزخانې خواته ګورو چې یلدا جانه زموږ نن د میلمنو ته څه تیاری خو زه ستاسو د ایمیلز د کامنتس د نظر په تمه هم یم. سلام یلدا جان. سلام نجیبه جان خوش آمدی. یک سلام به تمام بیننده عزیز. آرزو میکنم همیشه خوشحال سرحال و صحتمند باشین. دوستای عزیز امشب شام مد نظر گرفتم به شما منتو آماده کنم یک دفعه میریم نخنامیش میبینیم بعد از میریم سرترستایش صحبت بکنیم. منتو لازمه مواد کوفته غوښه نیمه کیلو 200 افغانۍ پیاز 1 کیلو 60 افغانۍ د منتو وړه یوه بسته 80 افغانۍ دال نخود نیمه کیلو 40 افغانۍ دڼیا یوه دسته 10 افغانۍ تازه مرچ 4 دانې چکه نیمه کیلو 50 افغانۍ اوږه 4 دانې رومي بانجان 3 دانې روب 2 قاشقې. ښه نو نن به تاسو ته منتو د ډېرو خلکو خوښېږي صحیح ده خو زه درته یم چې او ټول ته به معلومه مې ځکه چې ټول ته په افغانستان کې افغانانو ته د منتو جوړولو څه چې طریقه ورځي خو یلدا جانه به نن تاسو ته ښې او تاسو وګورئ چې هغه منتو چې تاسو کور کې په خپل رسیپی جوړوئ هغه ډېر خوندور دي که نن یلدا جانه چی تاسو ته وایي. بله دوستای عزیز اول یک دیگه میمونیم گوشت و کوفته که داریم دوستای عزیز این ماشین کده است ایره همراه یک 4 عدد سیر در دیگ خوب تف میتیم که کوفته ما تا اندازه نرم شود یک چکر روغن میندازیم که نه ما به گوشت میکشه خشک شود. وقتی دیدیم کوفته ما نرم شد اینجا 4-5 عدد پیاز است و پیازای خود خوب نمیتون نگین دوتا میکنیم بعد از پیاز مندازیم بعد از مصالحه مرچ سیاه مندازیم مرچ سرخ مندازیم نمک مندازیم کمک زردچوبه و یک قاشق تخم گشنیج خوب میکس میکنیم که نمکش برابر شود پیاز یک کمکش تگک شود زیاد نمونید که پیازش نرم شود. بعد از دوستای عزیز مواد ما آماده است اینجا خمیر آماده شده داریم داخل خمیر میمونیم منتور خود شما اما خانمای خانه میفهمه که چی رقم بسته کاری کنه دیگه منتور زیرش آب میندازیم. نه خانمایی که ما وری نمیفهمن چی رقم بازوره بسته کاری دیگه خواهی ما اینجا بسته کاری کردیم پیش یک دانیش بالا میکنم اینه دوستای عزیز نه بر ما جور کنی باید خب باز خیلی که جور کردم نشان میتونم در برنامه صحیح صحیح که جور کردم باز براتون نشان میتونم. بله دوستای عزیز دال نخود قبلا جوش دادیم نرم کردیم دوستای عزیز 4 عدد رو میره که 1-2 عدد دانه سیر از تراشک میکشین میمانی سرخ شد 2 قاشق رو اضافه میکنین کم زردچوبه باز هم تو مرچ سرخ و مرچ سیاه تخم گشنیج نمک اضافه میکنین یک لوله بر جور میکنین دال نخود ما نرم شده است مندازین یک نیم پیاله مندازین میمانین کم مقدار جوش بخوره که مصالحه رو به خود کش کنه یک لوله به تیره بکشه بعد از منتوی ما که پخته شد دوستای عزیز در قوری میکشین دیزاین میکنین و از قرمه دال نخود سرش مندازین گشنیج هم توتا میکنین مندازین و چکر هم آب میکنین دوستای عزیز درش پاش میتین همراه فامیل نوش جان میکنین.
ډېر ښه صحیح ده همدې ته د بنډار په انسټاګرام خواته ځمه شیرزي سعیدي لیکلي زیبا او سبا ثنا لیکلی برنامه خوبی است خصوصا مهمان شاهرخانه که دیروز داشتین تشکر سبا ثنا و سلام سیس I'm your big fan تشکر ایشاس I think او دغه سی نوم ده مرتضی لیکلی سلام علیکم نجیبه جان امید که خوب باشین مرتضی هستم از کابل مرتضی جان تشکر زنده باشین نورالله نوری سلام نجیبه جان ډیره ښه برنامه لري واقعا یوه بیدار نجلۍ یې او ورسره ډیره خوش طبع هم یې وخت ډیره زیاته مننه نورالله نوري داسې خبره ده چې زما دا وظیفه ده او زه دا زما یقین دی ځکه چې ما تاسو زه 4 کلن وم چې زه تلویزیون ته راغلی یم کار کومه چې هر کار او هره وظیفه هر مسلک کې چې تاسو هستئ هغه که تاسو د عبادت غوندې او پوره د زړه نه کوئ که نه نو یقین وکړئ چې د هغې نه به ډېر خوند وړئ که دا زه درته وایم چې اوس دا وخت زما څومره تبه ده څومره مې ستونی خوږېږي څومره زکام یم دا پزه ما ټوله ورځ څومره کش کړې تاسو به باور ونه کوئ خو د 9 تر 8 بجو پورې چې تاسو د اریانا تلویزیون باندې ما ګورئ نو تاسو به زما په مخ باندې همیشه خندا ګورئ بنډار د نجیبې سره یو بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره ستاسو ایمیلز را روان دي هغه به هم خپرونه کې شاملوم او د فیسبوک خواته به بیا هم ځمه خو څنګه چې مخکې ما تاسو سره خبر وکړه د خپرونې په شروع کې چې واقعا د بدن د هر ځي سره ګوتې دي که سترګې دي که پزه ده که خوله ده که غاښونه دي که ژبه ده که خپې لاسونه دي که ویښته دي حتی هر څه ډېر مهمه دي او هغې کې یو راځي غوږ هم صحیح ده نو دغه زموږ نن موضوع هم ده او تاسو به معلومه وي چې ما خپرونې شروع کې ویلې چې بنیاد بیات چې دی هغه هر کال ډېرو خلکو ته دغه نعمت وررسوي چې دوی غږ واوري نو په دې باندې به خبرې کوو ځکه چې د بنیاد بیات چې څومره میډیکل اکټیویټیز کېږي د هغې مسئول دلته موږ سره ناست دی د هغې مشر له موږ سره دلته ناست دی ډاکټر سمی خوش آمدید شما سلام به شما و بیننده‌های عزیز تلویزیون آریانا تشکر چقدر خوب است نه که یک وظیفه آدم داشته باشه که هم وظیفه است و هم چی میگه که یک کمک کلان یک نیکی کلان به خود افغانا میرسه بسیار نه چی میگه بری میگه هم خرما هم ثواب هم خرما هم ثواب خب سمی جان شما چقدر وقت میشه که کت بنیاد بیات کار میکنن خودتان من حدود 16 سال میشه با بنیاد بیات کار میکنم و از ابتدای فعالیت‌های بنیاد بیات من امرای بنیاد بیات هستم خب دیگه خوشبختانه بسیار خرسند هستم که با بنیاد کار میکنم صحیح اصلا قبضه نمیتونم امی طفلا را که دیدم واقعا احساس میکنم که ماشومان جونی الکان زوانان د دې دومره غټ نعمت نه محروم دي او څه یو غټ کار کوي تاسو چې هغې ته دغه یو څه ورته چې د ژوند یعنې څنګه چې ما ډاکومنټري کې موږ واورېدل ومولیدل چې هغه کس چې هغه ماشوم هغه پیغله هغه ځوان چې تاسو دا نعمت ورکوئ که نه نو هغه ته تاسو د دنیا ټولې دروازې خلاصوئ چې یو ډېر غټ کار دی یو ډېر نیک کار دی ښه نو رسمي درته وایي چې هر کال موږ خو لیده چې لکه د 10,000 نه زیات تر اوسه پورې په افغانستان کې یو سروې چې شوې ده نو هغه څه ورته خلک چې دي هغه غږ نشي اورېدی یا د غوږونو د غږ نه یا دې سره مخامخ دي نو خو دا راته وایي چې تاسو هر کال تقریبا څومره خلکو ته د عالی شنوایی ورکوئ ما در بخش عالی شنوایی در سال 2014 فعالیت‌های خود شروع کردیم خوشبختانه در سال 2014 ما تونستیم حدود 1000 مریض کمک کنیم و که در او یک ویدا جان هم است ویدا جان امروز کتمه در برنامه مهمان است ویدا جان هم هستن اولین مریض ما ویدا جان بوده که بسیار دختر خوب هوشیار و حال فضل خدا بسیار پیشرفت کرده
گفتار درمانی کش کار کردیم. ویدا جان دیدم ما یک خواهرم است نام خدای دکتر است. اما چهرهش بالکل به خواهرم میمانه. سو هر یو کس وایي کنه چې خپل څوک وګوره په دې ځکه چې دی په کم ځکه دی د کم درد سره یا د کم کمی سره مخ کېږي نو یقینا چې ستاسو زړه هم درد وکړي د ماخلو بنډار مخ په وړاندې ځي به د خپل اوښکې پاک کم بیا بیرته راستانه کېږي. یو بیا راغلاست خپرونه بنډار له نجیبې سره او ډاکټر سمی خو له ما سره ناست دوی سره مې خبرې کولې خو له ما سره اوس دا وخت داسې یو استاد ناست چې هغه د تیرو 7 کلونه د داسې ماشومانو یا د داسې څه ورته وایي چې سټوډنټ سره چې دی محصلینو سره درس ورکوي چې هغه په غوږ باندې صحیح نشي اورېدی خو علي شنوایي چې اوس هغې ته لګېدلي هغه راځي او دوی ته درس ورکوي ما سره ډېر محترم عبدالحمید صدیقی ناصری شراغلاست. سلام خدمت شما گرداننده خوب شبکه جهانی آریانا و یک خدمت تمام دستاندرکاران شما و یک سلام خاص خدمت بیننده های عزیز که همین اکنون این برنامه را تماشاگر هستند. تشکر. دکتر سمی که شما گفتین که مثلا امی چند روز پیش هفته گذشتم شما زیاد مردم آمده بود با شما اونو شنوایی دادین این تنها از کابل هستن یا از دیگه ولایت ها میاین؟ دی برنامه ما خوشبختانه بیشترش از کابل هستن ولی از ولایت غزنی جلال آباد چرا ولایت های همجوار آمدن بسیار مریضا از این برنامه شنیدیم که از حتی از نورستان هم آمدن؟ بله مریضایی است که بسیار زیاد شنیدن و اقاربشان گرفتن از این حاله شنوایی بسیار مستفید شدن و بسیار خوب مزایا بردن و اونا علاقمند شدن. ما همین داکومنتری دیدیم سعیست که بسیار نوجوانان بودند او. بله ما تمام سنین تحت پوشش قرار میدیم. به نظر نیست زیادتر فوکس ما بالای اطفال هستن که اونا خوبتر میتونن که از استفاده کنن و آینده ساز هستن ولی میتونن جوانا پیرا هم میان مراجعه میکنن ما برشون میدیم. خب سعیست و امی پسان باز طرف مو سوال میایم که ویدا جانم که ما باشه امی ویدا جان از 2014 است و ای اونمو عالی شنوایی سال به سال چنج میشه یعنی اونمو میباشه؟ ما یک برنامه داریم به نام برنامه آفتر کیر هسته. آفتر کیر؟ بله که ما هر مریض را کوشکی میتیم باز دو برنامه میایم مراجعه میکنن اگر گوشیشان کدام مشکل می داشته باشه بعض اوقات خود مولد که در داخل گوششان میشه او کدام مشکل می داشته باشه در کلینیک ما مراجعه میکنن کلینیک بیات میان مراجعه میکنن و امی گوشیشان مثلا کلینیک هم دارین شما؟ بله گوشیشان چنج میشه اگر مثلا لیولش اف می باشه باز ما بهتر شده میره لیولا پایین شده میره یا بالا شده میره و از که خود گوشی کدام خرابی پیدا میکنه بعد اوقات تر میشن از پیشان یا مشکنه یا دیگه میشه مول چنج میکنیم مولشون کدام مشکل پیدا میکنه بطری ضرورت پیدا میکنه بطریشون ما رایگان برشون میتیم یعنی برنامه افتر کیر ما یک برنامه است که مریض استثمار نمیشه بطری علیشنوی چقدر مدت کار میکنه؟ برای مریضای ما بطری ما بسیار کوالیتی خوب داره یک هفته کار میکنه. واو خوب بازو چارج میشه یا نه باید؟ نه خیر نه ما بطری با قدر فراوان برشون میتیم همون یک دفعه که یک هفته استفاده کرد بازو سومران دیگه چه میگیره. چقدر خوب چقدر خوب. استاد به شما میایم مگم اوس ما سره یو ویډیو کلیپ دی چې د تیر هفته د کم ټول هغه افغانان چې هغه غږ نه اورېده نو هغې ته چې کوم لیشنوی ورکړي دي یا نور څوک راغلي ول هغه یو ویډیو کلیپ لرم له تاسو سره شریکوم بیا بېرته راځو.
سونه خسته خسته ماشومان سونه خسته خسته جنوي او هغه کې ما وکتل چې یو عادي هم ناسته و د ډیرومن او ما ډاکټر سمینه پښتنه کې چې دیته هم تاسو علي شنوي ورکړ د نو هغه ویلي چې وو سیده نو اوس راځم اوس تاسو خواته او زما دا نن دا معلومه شوه ما اوس ما فکر میکردم که میلی علی شنوایی که برش میتی دیگه گپ خلاص است دیگه فر در چند روز هم کس گپ زده شروع میکنه مگم امروز که استاد شما آمدین و پیش از برنامه ما شما صحبت کردیم ما فهمیدم که نه یا از خود مرحله داره. بله این علی شنوایی البته تشکری زیاد میکنیم از بنیاد بیاد البته که برای از این قشر آسیب پذیر جامعه که امان و ناشنواست اینا را تحت پوشش قرار دادن و آله شنوایی را بر از اینا تجویز کردن. این آله شنوایی البته از خود دوره های مختلف داره. دوره از این از به این شکل است که باید اینا تحت آموزش قرار بگیرن. او آموزش ما میتونیم بگیم که گفتار درمانی یا گفتارخوانی که در اون پروسه اینمی مراحل آموزش بر از اینا در نظر میگیرن و اینا میتونن که از این آله شنوایی استفاده خوب بکنن. تشکر. خب سایس استاد په لمونږ سره ناستې خو ډاکټر سمی به چونکې دینه وروستو زیزه که چې غواړم چې هغه خلکو چې عالی شنوایی ورسره دي هغه دوستان هم راشي په بندار کې. ډاکټر سمی بر ما بگوین که کسایی که عالی شنوایی را کار داره آیا چی رقم برای شما رسیدگی میتونه که بکنه؟ بله کلینیک بیاد در کارت 3 قرار داره همیشه برای تمام هموطنان ما باز است و ما هر برنامه که ما 3 مرحله 3 فیز داره. فیز اولش که برنامه همو قالبگیری است، فیز دومش که نصب عالی شنوایی است و فیز سومش آفترکیر است. ما اما روزه در کلینیک خود آفترکیر انجام میتیم و در این زمان مریضایی که ما نو مراجعه میکنن ما اونا رو ثبت میکنیم رجیستر میکنیم بر سال بعدی شروع سال ما بر قالبگیری اونا رو زنگ میزنیم میخوایم و برشون قالب میگیریم. موافق باشین شروع کې مې وویل کنه چې داسې ډېرې کمې وظیفې یا جابز به چې هم خورما هم ثواب خبره ورکړي نو د ما اخلو تشکر از آمدنتان و بهتر است که بندار د نجیبې سره یواري بیا شراغلاس خبرونه بندار له نجیبې سره او اوس له ما سره ډېره نازولې ښایسته ډېره ګرانه ویدا جان هم په خبرونه کې ده. ویدا جان سلام. ما خوب هستم. بندار بندار د نجیبې سره خب بسیار ما چې مخکې تاسو ته ویلې کنه چې ویدا جان مې ولیدله مخکې 2014 کې دا چې اول ځل راغلی دې ته دا لګول لا ویډیو مې کتله اوس ته نو زه به یو څو خبرې د ویدا جان سره وکړم. ویدا جان مکتب میری؟ در کدام صنف هستی؟ نو ماشاءالله. خب باز چی میخوای در آینده چی جور شوی؟ در آینده؟ رسام ویدا باز رسامی مرا جور میکنی؟ اوکی خب دکتر سه پیش از که ما میرفتیم به طرف بریک از شما گفتین که چند مراحل داره. بله. اگر برای ما بگوین که اگر عالی شنوایی که مثلا 2014 ویدا جان گرفت صحیح بعد از او شاگرد شما شد و چقدر وقت میگیره که این کار میته یا برای چقدر وقت میته؟ بیشتر شما گفتین که 5 مرحله داره. این البته همی زمان که ما سمک برای طفل ناشنوا تجویز میکنیم و در گوشش میگذاریم ما باید همی
آله شنوایی را که وقتی که در گوشش گذاشتیم و می خواهیم که یک طفل سالم به جامعه تقدیم شود و از همین حس شنوایی باقی مانده خود به شکل احسنش استفاده کرده بتانه. پس ما باید این آله شنوایی را در گوشش بگذاریم که نه دیگر درک نکنه، احساس نکنه که در گوش ما چی است. مثلا ما و تو فعلا یک شخص عادی هستیم، احساس نمیکنیم که کدام کمبودی در وجود ما، البته در حس شنوایی ما هست. اونمو 5 مراحل اگر بر ما تشریح کنید. مرحله اول زمانی که ما میخواهیم گوشی را در گوش طفل قرار بدیم به مدت 5 دقیقه الا 10 دقیقه است. ما طفل سرگرم بعض وسایل بازی بسازیم که تا اینا متوجه نشه که در گوش ما یک چیز اجنبی در گوش ما قرار گرفته. مرحله دومش البته ایره دبل میسازیم با 15 دقیقه الا 20 دقیقه. اینمی شکل ما صداهای گوناگون بر از اینا چیز میکنیم، با صدا وسایل را به صدا در میاریم. اینا بفهمه که در محیط اصوات وجود داره. پس اینا نمیفهمن که مثال در محیط چی است، اصواتش به چی شکل است. درک ندارن از محیط. البته اینا به شکل در محیط میاین که نمیفهمن که در محیط چی اتفاقات وجود میاد. دیگه مرحله سومش البته با نیم ساعت است. نیم ساعت به مو منواله که براتون پیشتر گفتم، بر نیم ساعت طفل مصروف نگاه میکنیم. مرحله چهارمش البته 45 دقیقه است که در 45 دقیقه مو وسایل به صدا در میاریم برش. طفل مصروف بازی نگاه میداریم تا متوجه نشه و گوشی از گوش خود پس نکنه. مرحله پنجمش البته 1 ساعت میشه. اونمو مرحله است که ما دیگه چیزی را به صدا در نمیاریم و طفل درک میکنه، میفهمه که حیوان از خود صدای خاص داره، انسان از خود صدای خاص داره، صدای قدما، بله صداهای زیل و بمب اینا درک میکنن، میشنون. البته این 5 مرحله مشخص است که در البته برشان باید در نظر گرفته شود و این پروسه بسیار یک پروسه مفید است برای البته برای کسایی که باقی مانده شنوایی دارن. البته او در توی چقدر وقت میگیرد که از نمو 5 دقیقه شروع شود تا 1 ساعت که آلای شنوایی در گوشی باشه؟ این چقدر مدت میگیرد؟ این به مدت 1 سال باید به می منوال این برنامه ادامه داشته باشه و در صنف درسی هم اینا شرکت بکنن. این مرحله آموزشی سمعک است. با زمانی که این سمعک ما در گوش طفل قرار میتیم و در محیط آموزشی هم اینا قرار بگیرن و درک بکنن، بفهمن که ما در یک صنف درسی قرار داریم و ما مثل افراد عادی ما میتونیم از مزایای جامعه مستفید شویم. خب سایس ویدا نه ویدا مرا میشناسی؟ مرا دیدی؟ مرا میشناسی؟ در بندار میگه دیدی؟ بندار مرا دیده. خب ولی مرا خوشناختی. اوکی. من تو را خوش داری؟ من تو خب من تو را خوش داری نه؟ بله. اوکی سایس. خب استاد ستاسو نه دینه مخکې چې بله پوښتنه وکړم، غواړم چې د ویدا جانې باره کې ستاسو نه پوښتنه وکړم چې ویدا جانه خو 2014 نه چې د آلای شنوایی په غوږ کې ده، اوس د دومره کلونو نه وروستو څو ساعته د آلای شنوایی په غوږ کې ده دی؟ نجیبه جان عزیز، البته اینمی برنامه آموزشی بر از اینا در نظر گرفته نشده، اما گوشی در گوششان قرار گرفته، اما برنامه آموزشی اینا ندارن. ما یک البته تقاضای ما از بنیاد بیات ای است که اینمی آله سمک آله را برشان دادن، همی آله شنوایی را برشان تجویز کرد، همی برنامه های آموزشی را بر از اینا
میسر بسازه، برنامه های آموزشی بگیره تا اینا به شکل درست و بهترش از این آله ها استفاده کنه. شاگردای شما که هستن اونا خودشان به خاطر که شما تدریس میتین نه یعنی 7 سال میشه؟ بله بله. ما در پروسه آموزش از اینا دخیل هستیم. بعضشان البته ناشنوای مطلق هستند. ناشنوای مطلق ما ناشنواها را به کاتگوری ها یا تیپ های مختلف تقسیمات میکنیم. چطور؟ ما البته ناشنوا کم شنوا داریم یا نیمه ناشنوا میگیمش. یکی ناشنوای مطلق. نیمه ناشنوا البته عارضه در گوش بیرونی و یا در گوش وسطی می باشه که میتونه با بعض آله های شنوایی ما میتونیم که اینا را کاور کنیم یا بتونن این اصوات جمع‌آوری کنه. البته گوش بیرونی مربوط لاله گوش میشه. لاله گوش ما میتونیم که اطلاق کنیم برش گوش بیرونی. وظیفه همی پکه گوش یا لاله گوش میگیم اصوات جمع‌آوری میکنه با پرده گوش انتقال میده. امی آله شنوی است که اصوات جمع‌آوری میکنه با پرده گوش انتقال میده. پس اینی افراد زودتر میتونن که صحتیاب شوند و مثل ما و تو صحبت بکنن. خب او کسایی که که پیدا شدن و چی میگه امی نعمت نداشتن که صدا بشنون و اونا هم شما مثلا اونام تداوی شده میتونه که عالی شنوا یا او کسایی که کم میشنوا هم میتونه که عالی شنوایی او را مشکلش حل میکنه؟ عالی شنوایی البته یک عالی کمکی است. خب ما میتونیم همو باقی ماندی حس شنوایی البته یک مقدار شنوایی طفل داشته باشه و این حالا کمکی است. امی طفل که ویدا جان عزیز مقبول قند که تماشیشته هستن امی حس فکر میکنی که اینا داشتن کم؟ بله اینا دارن، البته داشتن و دارن و اما همی زمینیش مساعد نشده بود در آوان طفولیت. البته بعد از اینکه در مکتب می آیه و تا صنف فکر میکنم صنف 4 بودن که اینا از دمی برنامه بنیاد باید مستفید شدن. بعد از صنف 4 اینا تانستن که همی سمک دریافت بکنن و فی الحال که صنف 9 هستن اینا و از همی آله شنوایی استفاده میکنن. اینا بسیار بهبود یافتن صحت از یا البته همی اس شنوایی از یا خوب شده دیگه. خودشان میتونن همراه شما میتونه صحبت بکنه. میگه ما در کدام برنامه گفتیم میریم؟ میگه بندار. بله تشکر ویدا جان عزیز، تشکر از اینکه در برنامه آمدید. استاد شما می باشین. ما ویدا جان عزیز میریم طرف یک بریک و واقعا خوش هستم که دختر قندول، دختر شیرین که حالی گپ زده میتونه برنامه بندار میشناسه. انشالله یک روز خاص رسمی مرم جور کرد. وقفه. یو بیا شراغلاس خبرونه بنډار د نجیبې سره او بل یو ښایسته غوندې ځوان ما سره په خبرونه کې اوس میلمه دی. بچه مقبول با استعداد عبیدالله جان، خوش آمدید. عبیدالله جان که مدیدم همکارای ما سر صدا کرد میگه فکرت باشه که عبیدالله جان بسیار شوخ معلوم میشه. شوخ هستی؟ خب عبیدالله جان چقدر وقت میشه که شما هستن شاگرد شما هستن؟ اینا دیگه از البته صنف اول که شاگرد ما هستن فعلا صنف 10 هستن دیگه. از آغاز زمان که ما مرحله دبستانی یا مرحله کودکستان هم امسال خوشبختانه آغاز کردیم دیگه. اینا از صنف اول تا صنف 10 اینا فعلا صنف 10 هستن که با ما هستن اینا. عبیدالله جان نام اومد چی است؟
نه نام ما نام از او نام ما نجیبه سیس اوبای جان مانتو را خوش داری؟ کلگی ما مانتو را خوش داریم. خب اوبای جانم لمنگ سره دی استادم لمنگ سره دی یو بل ویډیو کلیپ غواړم چې له تاسو سره شریک کړم چې تیر هفته بنیاد بیات څومره افغانانو سره د دغه نعمت څورته چې مرسته کړې چې هغې غږ واورېدل شي. راځئ چې ویې ګورو. اوکې نو تاسو ولیدل چې دا کال بیا څومره زمونږ افغانان چې هغه د دې نعمت نه محروم او د بنیاد بیات د لارې هغوی سره دغه مرسته شوې ده او دا وخت بیرته د اوبای جان اوبای جان ما مقبول هستم؟ مقبول هستم؟ اوکی چقدر؟ ایقا یا ایقا؟ چقدر؟ ایقا خب سیز یلدا جان جانم این آلی با اوبای جان مانتو را بیار که بخوره که بگویه که آشپزی چطور بود سی اینا خب تا که اوبای جان مانتو میخوره سیز ما که تو استاد چندان سوال دارم استاد داره توی چه حقا یک دقیقه اوبای جان شما باید بخورین اینا سیز اینا خب استاد اگر طفلایی که اگر علی شنوایی داشته باشه و مکتب مثلا شما که پیش شما نبیاید شما استاد باز چی مشکل مراجعه میشه که کدام مشکل چه رقم مشکلی ما این طفلایی که البته در نمیاین در پروسه آموزش و پرورش ما سعیم نمیشن ما استادایی داریم که کلشان روانشناس است البته میتونن که روابط خوب با این اطفال به حساب ارتباط برقرار بکنن روابط خوب داشته باشن میتونن که بشناسن درک میکنن که طفل ناشنواز به چی چیز ضرورت داره با مو ترحم که ضرورت دارن اینا مثل یا زمان که این آله شنوایی را در گوششان میمانن و اصوات را میشنون مثل عزیز که طفل نو تولد میشه ما طفل که نو تولد میشه هر آن چیزی که بخواهد ما باید بر از نام میسر بسازیم طفل که زمانی که گریان میکنه ولو که مادرش در هر جایی که باشه خدا میرسانه به دادش استاد روانشناس استاد که با
تعلیم و تربیه ناشنوایان البته علمیت داشته باشه یا آگاهی داشته باشه، مثل که مادر به طفلش همکاری میکنه، اینا اینا همکاری میکنه. من تو چطور؟ یلدا؟ نوش جان. خواه عبیدالله جان چی میخواد آینده چی جور شوه؟ ده آینده؟ گرافیکر باشیم، گرافیک دیزاینر. باز برنامه که ما داشتیم خب برش عبیدالله باز گرافیک دیزاینر برنامه بندار می باشی. بسیار خوب. تشکر استاد از شما. تشکر. ما شما باز پسان مانتو میخوریم. ما میفهمیدم که عبیدالله جان یکم ذره گوش نشدن و مانتورم خوش دارن. تشکر عبید جان. تشکر. خب دا زمونږ نننی بنډار او خاص تشکری کوم د بنیاد بیات او د هغې د رئیس څخه هم چې واقعا د افغان په صفت باندې چې هغې کم نعمت ویشي په خپل افغانانو کې د هغې هیڅ قیمت نشته دی. واقعا چې خدای به هغې ته د هغې اجر ورکوي او خوشبخته دي هغه خلک چې هغې ته خدای دغه دومره وسه ورکړي چې هغه وکولی شي چې هغه د نورو خلکو سره مرسته وکړي او د هغې ژوند هغې ته اسانه کړي. استاد از شما هم تشکر. موفق باشین. په لوی الله مو سپارم. تل دی افغانستان. افغانستان زنده باد.